تاسې له ما نه غوښتل چې زه یو مثال سم. مثال دا ده چې ټول افغانستان مې کور ده، اول به نورو ځایو ته رسېږم، بیا به پکتیا ته رسېږم. تاسې حوصله وکړئ. لومړی غوښتنه م دا وه چې پکتیا اول درجه ولایت سي، اوسو. دوم غوښتنه م دا وه چې د زرمت سرک شرن سره جوړ سي، یاري صاحب په پلان کې ده، جوړیږي. او شپږ نور سرکونه هم چې غوښتي وو د یاري صاحب په پلان و بودجې کې ده، په تفصیل به در سره شریک سي، کیږي. درېیم هم غوښتلې وه چې زرمت ولسوالۍ دوه برخې سي، بیګ صاحب اقدام کړی په یو میاشتې کې به خلاص سي، دوه ولسوالۍ به سي. صنعتي پارک غوښتنه هم کړې وه. د صنعتي پارک هدایت ما په بودجې کې ورکړی، 1990 کې به ګردیز د صنعتي پارک چښتن کېږي او یوه خاصه برخه د صنعتي پارک به خویندو ته خاصا تعینېږي او منځ کې به یې د مسلکي چارو خاص ښوونځی او نور ترتیبات نیول کېږي. برېښنا هم غوښتې وه. 1990 په پای کې به ګردیز ښار کې او ټول مؤسسات به د برېښنا چښتن سي. روغتون باندې هم تېروالي ویلي وو چې امکانات نه دي برابر سوي. له تدارکاتو نه 2.5 میلیون ډالر ورکول سوي عین مؤسسې ته چې دا قرارداد لري او تکمیلوي به یې پیکان صاحب معین د روغتیا چارو ټول تشکیل برابر کړی، تشکیل ډېر سوی. نن د ساحوي روغتون وړاندیز ماته وکړه، ما امضا که ساحوي روغتون به ګردیز کې جوړیږي. حلقوي سرک غوښتنه هم کړې، یاري صاحب څېړنه کوي، په 3 میاشتو کې به ډیزاین و قیمتو باندې برتر راسي. پرون شپه په مچلغو باندې جلسه وه، په راتلونکې 3 هفتې کې مې وخت ورکړی، مچلغو درته آبادېږي. پکتیا لوی صبر کړی، 2 نور بندونه به 1990 بودجې کې درته نیول کېږي. ښوونځي مخکې مو ویلې چې ښوونځي کمښت ده، او ویلي وو چې د پوهنې وزارت څلور ښوونځي په کال کې درکوي. د 14 نورو بودجه د سږ کالي بودجې باندې هدایت مې ورکړی، وزارت د مالیه پاینده صاحب کېناستلی بودجه درکوي، همدا اوس. او که په ولسي توګه یې مصرف کوي، دا له 100 نه ډېر تر ښوونځي کېږي. اختیار د تاسې، ځکه اول راسئ چې دا ټول کړو، بیا دوم مرحلې کې راسئ چې اساسي آباد کړو، اما ولس دې پکې شامل سي او تاسې نظارت وکړئ. جمهور رئیس د پکتیا امنیه قومندانۍ د نوې ودانۍ د ولایت مقام او میلمستون د جوړولو په اړه وویل. پیسې بودجه د امنیه قومندانۍ دپاره وزیر صاحب داخله سره موجوده پرته ده. تاسې فیصله وکړئ چې امنیه قومندانۍ چیرې آباده سي. ځینې شکایتونه هم درلودل چې دا نږدې ده، ښارمنځ کې او خطر کې ده. تاسې فیصله وکړئ، والي صاحب ولایتي شورا مشران سره کښېنئ، ځای تعیین کړئ او فوراً به کار شروع کړي. هغه قراردادیان چې حمایت قاطع سره کار کړی، د همغو له منځ نه به انتخاب وکړو، اما داسې یو نقشه وکړئ چې اساسي نقشه یې دا نه چې بیا به کاغذي. مقام د ولایت او میلمستون د ولایت ته مې بودجه اختصاص کړی، جوړی کړئ. جمهور رئیس غني د ګردیز ښاروال اسمت الله خالد څخه د ځمکو د غصب د مخنیوي له امله مننه وکړه او زیاته یې کړه. ښاروال صاحب چې زښت ډېر کار کړی، ورنه خوښ یم، خدای دې لري، راغلی و خپل ګزارش راکړ او دا چې ډېره نږدې 1 جرب نه ځمکه ډېر تر ښاروال صاحب ګرځولې ده، له غصب نه یې خلاصه کړې ده او دا ډېر لوی لاسونه ده. اوس زه غواړم هر چا ته چې دا رقم کار کوي باید انعام ورکړو، او انعام به دا ورکړو چې ښار ته څه انعام ورکړو، دې په ځای چې ده ته انعام ورکړو، ښار د ګردیز ته به انعام ورکړو. محمد اشرف غني وویل
سوله باید په ولسي بهیر بدله سي او ټول پکې سهم ولري. علمای کرام، مشران، د پارلمان محترم غړي، ټول سوله یوازې ما کار نه ده. سوله یوازې د خپلواک صاحب د خلیلي صاحب کار نه ده. نن باید سوله یا ولسي بهیر باندې بدل سي. که هر یو اقدام وکړو او سولې کې باید د ټولو عزت. په پای کې د 203 تندر قلي اردو قمندان تورن جنرال شورګل د یاد قلي اردو د سرتیرو افسرانو، بریدملانو او جنرالانو په استازیتوب جمهور رئیس ته ډاډ ورکړ چې په ټول صداقت د هیواد دفاع او د ساتنې خدمت ته ادامه ورکوي. به نمایندگی از تمام نیروهای امنیتی و ارگانهای محل زون جنوب شرق به جلالت مآب محترم رئیس جمهور و سرقماندان اعلی قوای مسلح اطمینان میتم که در تمام امور و در تمام اجرای وظایف اپراسیونی و فعالیت‌های محاربوی مثل که ما شعار داریم خدا وطن وظیفه، به همین عنوان ما وظیفه را صادقانه انجام میدیم و در دفاع از وطن از هیچ نوع سعی و تلاش دریغ نمی کنیم. وروسته جمهور رئیس غني د 203 تندر قلي اردو سلبستریز روغتون ته لاړ او هلته د بستري او په ځانګړي ډول د وروستۍ تروریستي پیښې د ټپیانو د حالت پوښتنه وکړه. له هغوی سره پر نقدي مرستو سربیرې معالجو ډاکټرانو ته د ټپیانو د ښې روغتیا لارښوونه وکړه.